په نړیواله ټولنه کې د افغانستان د اقتصادي او سیاسي له تدریجي ادغام څخه د قرغیزستان د ولسمشر ملاتړ. د قرغیزستاني رسنیو د راپورونو له مخې د دغه هیواد ولسمشر د ملګرو ملتونو سازمان غړو هیوادونو مشرانو ته په یوه لیک کې د امنیت شورا د غیر دایمي غړو د ټاکنو له ترسره کېدو وړاندې ویلي چې په دغه شورا کې د خپل هیواد د غیر دایمي غړیتوب په صورت کې به د افغانستان وضعیت ته ځانګړې پاملرنه ولري. صدر جاباروف په دغه ناسته کې د منځنۍ اسیا ثبات په افغانستان کې ثبات پورې تړلی بللی دی. صلح و ثبات در افغانستان تضمین کننده صلح و ثبات منطقوی است، میتونه باعث تحکیم مناسبات دوستانه میان کشورهای منطقه مخصوصا در بخش اقتصادی و حل چالش‌ها برای افغانستان و کشورهای منطقه خیلی مفید باشد. قرغیزستان یکی از کشورهای در حال رشد آسیای میانه هست که علاقه خوبی اقتصادی با افغانستان داره و میتونه که در ادغام تدریجی اقتصادی سیاسی افغانستان با جامعه جهانی نقش سازنده و مثبت خود ادا بکنه. په همدې حال کې د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد وایي افغانستان له هیوادونو سره په اړیکو کې رښتینی عمل کوي او قرغیزستان په سیمه ییزو تحولاتو کې اغیزناکه هیواد یادوي. ما هم در مورد تماس‌های منطقوی و روابط خود با کشورها از نهایت اخلاص و چقدر که توان داریم استفاده میکنیم. قرغیزستان هم کشوری است که در موضوعات اقتصادی منطقه تاثیرگذار است، به خصوص در مورد تجارتی و اقتصادی با افغانستان رابطه خوب دارند و ما قدردانی میکنیم از همکاری آنها و همچنان از تحکیم روابط دو کشور. د قرغیزستان ولسمشر د دغه لیک په یوه بله برخه کې د افغانستان خلکو له هغې ډلې ښځو او ماشومانو ته د خپل هیواد د بشرپاله مرستو له دوامه خبر ورکړی دی.